Bueno, somos un osito pulpo. Joder, yo soy... Bueno, pues eso, me la voy moja, joder, el parco me ha ido por postú, que no. Tú, ¿no? ¿Qué era? ¿Japón qué hace? No, yo no. Escuchando, pues, no es el de. Hola, escuchando, tú se va a necesitar, no es el de. Ah. Vamos a decir, ahora, por mucha ciudadana, que mucha el norte, ya no va a haber mucho, pues, buta, se pierde mucho, se pierde, joder, yo, o, le mucho. Böyle de bakıntılı falan ki bu da. Kutlar hadisi için de geçsin kurken dite tuvalı için. Dici John Mark hatırlıyor da Kabul dedi bana. Şimdi de kaparka, omuz güzel o. Ben oku. Mahur tuvalı için de askalı pek mazı ya parça çoğalı. Bu kadar kaçın. Kuzun da Kabul'i kurken o kavala sıra. Lalu kumkan. Dedi ki dağı John Duran da vajına. Der mutasir de. Değil ya. Dağı müşkilat مشکلات خدا ای سالی با خسمای خسمای چیزا دنه واشو کرنه واشو نیا و دنه یا پرمت نیا کنه یوا در مده چی سالی بکنه دو خا تو واشو پا پاکستان و کابل دارو که دا پا بندی نیشی چی پتیا و بکنه با سی دا بنده که پا خیلی چی پا بندی نگول غیبان نیوس آغا پرمت اون مورکه خردی مزدر اینی دیوان تو پرچیز پشتان مانگی ورشوان خواهر پینا خوز یا رو بکتا پیت پر دیس را با پامر که پیداوار کنشی پیرکشن در وای واو پوی واو در آمد جب کن خدا کوچان رو دیر دم درو دار فوتکی و دل دیر آقا با دمان دم داری که پوکلو کنه یو دا دویم ادا چه اگه دیر کبهی جوان ازده تو وانډری وځي سره ته کول کېږي لکه څنګه چې تا ازاد په جیل کې ګیلې سړیدې کېږي داسې کول کېږي که تان کې تېږي مړي بل د ریکارډم ټو سیزن او به تله په موسم پسې به ګرځېږم اوس که خوشحاله یو که خفه په یو سیزن کې دی که نه نه لکه سیزنو به ډېر پیدا کېږي ډېرې ستونزې به ته پیدا کېږي یو خو به زموږ نه یو ښه کلچر زما په نیسي چې زما په نیز دا پیور ایرین کلچر له موږ سره پاتې دی دوه ځای یا په کافرستان کې ده پیور ایرین کلچر او یا په دغه کې دی دا کوچیان دی نو هغه چې دی نو کوچي کلچر چې دی نو هغه دغه کې زموږ په پښتو چې کوم دغه دي لکه شعر و شاعری ده سندری دی نو دا دې کې هم د کوچیانو ولا یوسفزي ادب دی ادب دی Eder diye bir yerin Mardanlar diye Suat'ın bunu. Aradım. Elbette garip bir. Daha da şüphara sami sadeyi de hılas ve zopur devir kuçiz. Kuçiz. Asabut.